تحصیل کاتلنگ جمالګړی یون کونسل کې عوامي نېشنل ګوند لپاره هغه وخت یو لزر اولټه جټکرا مخده شو کله چې د عوامي نېشنل پارټۍ د دغه یون کونسل صدر او سابقه ډیسټریکټ امیدوار حاجی حنیف دورانی سره د خپل بشمیر ملګرو په جمعیت علما اسلام پارټۍ کې د شاملېدو اعلان وکړو. په دې موقع د پارټۍ صوبایي جنرال سیکرټري مولانا شجاع الملک او نور مشرانو په شریکه حاجی حنیف دورانی ته د جمعیت علما اسلام پګړې په سر کړه. جمالګړی کلی کې د خدای بخښلي محمد شیر خان حجره کې د جمعیت علما اسلام یو داسې شمولیتي غونډه رابلل شوې وه چې د علاقې نورې سیاسي پارټۍ ورته ګوته په خوله پاتې شوې، ځکه چې راجوړه دستوره کې د پارټۍ مشرانو سره سره ځایي خلکو په ګڼ تعداد کې ګډون کړی و. په دې موقع د پارټۍ صوبایي جنرال سیکرټري ښاغلی مولانا شجاع الملک په خپل خطاب کې وویل چې د 100 کاله اجتماع د کامیابېدو نه ثابته شوه چې جمعیت علما اسلام په ګرده نړۍ کې اسلامي قانون راوستل غواړي. دغه رنګه د مشرق ټي وي په سوال باندې حاجي حنیف دورانی وویل زما صرف د یو سوچ دی او هغه داری زیم چې په کوم انسان په زړه کې خوف خدا نی او د الله او د الله د رزق کې روز قیامت د محشر د یرنی نو هغه شرم چې کوم دی نو د عوامو حق عوامو ته نشي رارسولی. دا هغه خلک دی چې دی د الله د لارې نه خبر خلک دی، دا هغه خلک دی چې دی په زړونو کې خوف خدا ده، دا هغه خلک دی چې دی سره دا احساس دی چې روز محشر به زموږ نه د الله پاک تپوس کیږي. نو ان شاء الله تعالی چې زموږ د بچو حق چې کوم دی هغه به امانته نی او هغه به زموږ بچو ته رورسي. په دغه جذبه او په دغه هلوس باندې زما مسؤلیت دا عوامي نېشنل پارټۍ نه د جمعیت علما اسلام سره دی. وروسته د غونډې په اختتام باندې د عوامي نېشنل پارټۍ نه راغلی حاجي حنیف دورانی او مشر میلمه ښاغلی مولانا شجاع الملک سره د خپلو ملګرو په لاس په خپله حجره کې د جمعیت علما اسلام بیرغ پورته کړو. دې غونډې ته راغلي ټولو ګډون کوونکو وینا وه چې دې شمولیتي پروګرام نه ثابته شوه چې راتلونکي 2013 عام انتخاباتو لپاره جمعیت علما اسلام جمعګړی کلي کې یو ځل بیا خپلې خپې مضبوطې کړې. د مشرق ټي وي لپاره خالد اقبال، تحصیل کاټلنګ، مردان.